دلته تاسو ډراپ کوم او سلام دې زبر جلیل جان نن تاسو کوم چې غي دې مخبل سروشنی دا چې تاسو روان دي دا چې موږ د پیښور نوم د پاره چې موږ د پیښور نوم چینج کوو د پښتونخوا د صوبې نوم چینج کوو د دې باره کې تاسو څه خیال دی جی هغه باندې لږ بیا به موږ میوزیک ته لزو ولې چې موږ لږ ډېر پرېشر نه دی پکار موږ پروګرام لږ هلکا کې خدل دي جی ټول ناول خو نوی کال مبارک دی ټول پښتون وروسته بالکل او بیا ستاسو ډیره مهرباني چې موږ هم میلمانه کړو د صوبی نوم څه مسله نه ده خو دی ته ناسې مسله جوړه کړې ځکه چې مخکې مثالونه موجود دي د دې نه چې منګومبري وه نو هغې له سایوال نوم کېښود که نه او لایلپور نو هغې له فیصل آباد نوم کېښود او نور داسې ډېر ښارونه دي چې د انګریزانو په نومونو باندې وو هغه نو هغې نومونه یې بدل کړل کیمبلپور اټک کیمبلپور له اټک کېښود دا ټول د انګریزانو په نومونو باندې وو خو چونکې د پښتنو مسله ده د پښتنو پښتانی غواړي نو دوی نه غواړي چې دا نو جلیل دا خبره زه تانه تاسو کوم چې پښتون خوای ولې دی ولې بل نوم ولې لکه دی باندې چې څه باندې ټول کمیونټی زموږ اکسپټ کړي چې ها دا نوم ټکته دا نوم څه سپیشل خلکو چوز کړی دی یا دا څه تدې څه پرابلم دی نه دی وجه دا چې د پښتنو سیږي نو یا بول نوم پښتونستان جی دا پښتون یا بول پښتون کیدی خو زه تاسو ته یو خبره کوم فرض کا یو کور کې یو ماشوم شي نو اغلا خپل کور کې ماما کاکا یا رور یا پلار یا مور ول نوم دی دا نه چې بل چانه ته پوس کوي چې تاسو دا نوم وخت یو کنه دی یو سجیشن یو دغه بل سړی ورکول شي جره دا نوم اسلامي دی دا نه دی دا داسې دی هغه سې دی خو نوم ولګ دی خپل خلک خپل مشران نو موږ هم غواړو چې صبح سرد اسمبلی د مخکې نه داسې قراردادونه موجود دي چې دای پکې پاس کړی دی دا نوم پښتونخوا یا پښتونستان نو موږ غواړو زه به ډېرې خبرې نه کوم ستاسو وخت خو دا شی حل دی د دوی ته نه هسې دي بعضې پارټو خپل ووټ دپاره د بلکې د ووټ بینک دپاره دا استعمالوي او د دې نوم مخالفت کوي نور هېڅ خبره نشته.